عمران خان وایي طالبان پر افغانستان نشي واکمنېدی، د دولت چوکاټ کې د سره یو ځای شي. سلامونه او نیکي هیلې. که غواړئ د دې راپور په اړه کره او تازه معلومات ترلاسه کړئ نو دغه ویډیو راسره تر پای وګورئ. د پاکستان لومړي وزیر یو ځل بیا د طالبانو تر غوږ تېره کړې چې نشي کولی پر ټول افغانستان ولکه ټینګه کړي. عمران خان یو لیکنه کې چې نن نیویارک ټایمز او واشنګټن پوسټ خپاره کړې لیکلي طالبان نشي کولی په ټول افغانستان کې بری خپل کړي، خو د دې ډلې د بریا لپاره اړینه ده چې دوی یو دولت کې راونغاړل شي. د پاکستان لومړي وزیر زیاتوي هیواد چمتو دی چې له امریکا سره د افغانستان د سولې په پروسه کې همکاري وکړي، خو له دې هیواده د بهرنۍ عسکرو وتل به د جګړې د لا زیاتېدو مخه ونیسي. د عمران خان په لیکنه کې راغلي طالبانو وروستۍ 2 میاشتو کې پر افغان ځواکونو خپل بریدونه زیات کړي، په ځانګړي ډول له هغه نیټې وروسته چې د امریکا جمهور رئیس جو بایدن د سپټمبر تر 11 له افغانستانه د خپل ټول عسکرو د ایستلو اعلان وکړ. د پاکستان لومړي وزیر له پوځي لارې د افغانستان د شخړې له حل لارې سره مخالفت ښودلی او زیاتوي که شخړه دوام وکړي کیدای شي یو بلې کورنۍ جګړې ته لاره پرانیزي. د ویلي پاکستان په افغانستان کې هیڅ ډول لاسوهنې طالبان نه دی، خو چمتو دی چې د خلکو په خوښه له هر ډول جوړ شوي دولت سره همکاري وکړي. دا په داسې حال کې ده چې پرون دوشنبې د غبرګول پر 21 د افغانستان د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر محب الله صمیم په یو خبري غونډه کې پاکستان تورن کړ چې په افغانستان کې نیابتي جګړه مخ ته وړي او لا هم خپلې پټې مخې پر مخ وړي. عمران خان داسې حال کې د سولې پر یو دولتي چوکاټ کې د طالبانو د ادغام خبرې کوي چې په دوحه کې د سولې پیل شوی هیڅ پرمختګ نه لري. دواړه لوري له کوچني اختر راوروسته 2 ځلې سره ناست دي، خو داسې کومې هوکړې ته نه دي رسېدلي چې هیله بښونکې وي او د جګړې لمبې سړې کړي. هاخوا د دې خبرو د چټکتیا لپاره دوحې ته د عبدالله په مشرۍ د تلونکي پلایف سفر هم ځنډېدلی. تر بل ویډیو په الله سپارم. زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب